Chapter number 7, numerical number 1. A rectangular glass block of dimension 30 centimeter, 5 centimeter, and 10 centimeter, having weight is 37.5 Newton. Calculate the least and greatest pressure it can exert when resting on a horizontal table. Chapter number 7, numerical number 1 سری وای زمون سره یو rectangular metallic یو rectangular glass block دی. Let's suppose دا rectangular block دی. rectangular mean چې opposite side دا side دې ته برابر ده، دا side دې ته برابر دي، ته rectangular block وي. مثلا دا زمون سره rectangular block شو. کلیر شو؟ د دې مونږ له درې sides راکړلې، سره راکړلې د دې را له درې sides راکړلې. یو زمون سره دی 30 سنټیمیټر، یو زمون سره دی 10 سنټیمیټر او یو زمون سره دی 5 سنټیمیټر. دا ورکه د دې سیده هایټ به 5 سنټیمیټر وایو. دا 30 سنټیمیټر دی، دا 10 سنټیمیټر دی او دا د دې چې کوم نه دا 5 سنټیمیټر دی. مونږ ته وای دا کچری مونږه په یو ټیبل باندې اګدو، نو دا په ټیبل باندې زیات پریشر کله لګي او کم پریشر به کله لګي. زیات پریشر به کله لګي په یو ټیبل باندې چې دا مونږ اګدو، او کم پریشر به کله لګي او دا به سونه فورس لګي سونه چې د دې ویټ یعنی په سونه فورس سره چې مکا دا بوک ځان تر راکاږي، دا ریکټنګولر بلاک ځان تر راکاږي اگر 37.5 نیوټن، نو هغه فورس به دا پر ټیبل باندې لګي. چونکه تاسو ته پته ده چې پریشر برابر دی د فورس ډیوایډډ بای ایریا. پریشر د څه برابر دی؟ د فورس ډیوایډ بای ایریا. او تاسو دام پته ده چې دا پریشر ایریا ته انورسلی پروپورشنل دی. که ایریا سیوا کیږي پریشر به کمیږي، که ایریا کمیږي پریشر به سیوا کیږي. نو یاد ساتئ دا به میکسیمم پریشر کله لګي، دا به میکسیمم پریشر اله لګي چې کله ایریا کمی. کله موږ دسی کیدو لکه مثلا په دې سیزه په دې تر باندې تاسو هم نه بیا په تاسو ډیر نه خوږیږي، ولی پریشر پر باندې ډیر نه لګي، ایریا سیوا ده. او کزم په دې طرف باندې دسی هم یم په دې طرف باندې هم نو بیا به پریشر کم لګي، سوري بیا پریشر سیوا لګي، ولی ایریا به کمی. چې ایریا کمی نو بیا پریشر سیوا لګي. پوهیږي په خبره باندې کنه. نو دلته مونږ ته وایي چې میکسیمم پریشر معلوم کړي او مینیمم پریشر معلوم کړي. نو د میکسیمم پریشر د لپاره به مونږ فورس په مینیمم ایریا باندې ډیوایډ کوو، یعنی دا ایریا دا کم سے کم ایریا چې کوم راځي. نو مینیمم ایریا به اوس مونږ څنګه معلومو؟ نو ماته توجه شي مینیمم ایریا به مونږ دې معلومو. دلته مونږ مینیمم ایریا معلوم کړل، کم سے کم ایریا. نو د کم سے کم ایریا د لپاره به تا هغه وړو کې سایډونه رالي، کم چې واړه سایډ زو بلاله اگر یو بل سره ملټیپلای کا نو اگین به مونږ ته مینیمم ایریا میلاو شي. نو واړه سایډز کم کمو، یو 30 راکړی دی، یو 5 راکړی، یو 10 راکړو. نو دا 5 او 10 وګورئ دا چې موږ میټر ته کنورټ کړی دی 0.05 میټر راغلی دی او دا هم وړو کې دی 0.15 دی. نو دا دوه چې کله موږ د یو بل سره ملټیپلای کو دا واړه سایډونه دي. نو دا واړه سایډ چې کله د یو بل سره ملټیپلای کې دا ایریا چې کله معلومه نو دا واړه سایډ دا سایډ او دا به یو بل سره ملټیپلای کې. نو د مینیمم ایریا د کم سے کم ایریا معلومول د لپاره با مونږ سو کو مونږ دا واړه سایډ 0.05 دا وګورئ کنه 0.05 او 0.1 میټر، یعنی وړو کې سایډ یو 5 راکړی یو 10. دا دوه چې مونږ کنورټ کړو 0.05 میټر او 0.1 میټر، دا دوه وړو کې سایډز دي. دا دوه سایډز راوړل دلته ملټیپلای کې چې دا ملټیپلای کې تاسو په مینیمم ایریا میلاو شي. دا مینیمم ایریا ده. اوس کته زیات نه زیات پریشر لګي نو تاسو سره به ایریا کمای، تاسو سره به ایریا صحیح کمای. د پنسل په سوک باندې یا د پین په سوک باندې تاسو ولخوږي دا کې ایریا کمای. نو کله فورس هم لګوي نو بیا پریشر سیوا لګي. زه تاسو دسی وام نه بخوږي، خو کدي سیمو هم بیا بخوږي، ولی د ایریا کم ده یا د ایریا کم ده. نو د میکسیمم پریشر د لپاره به فورس مونږ په مینیمم ایریا، نو فورس مونږ سره 37.5 نیوټن دی. د چې کوم ویټ ته کا فورس دی نو 37.5 نیوټن زمونږ سره فورس دی او مینیمم ایریا زمونږ سره دا. نو دا فورس چې راوالو په مینیمم ایریا باندې ډیوایډ کې نو 7500 پاسکل، پاسکل د پریشر یونټ دی یا نیوټن پر میټر سکوير د پریشر یونټ دی. نو 7500 پاسکل به زمونږ سره سره شي، دا به زمونږ سره میکسیمم پریشر راشي. اوس مینیمم پریشر معلومو. نو مینیمم پریشر معلومولو لپاره مونږ چې مینیمم پریشر معلومو نو د مینیمم پریشر معلومولو لپاره به مونږه دا فورس په میکسیمم ایریا باندې ډیوایډ کوو. اوس په میکسیمم ایریا دا ایریا والی. نو د دې ایریا لپاره کته ایریا میکسیمم معلومه نو بیا به لینث هم سیوای، ګوري کنه لینث هم سیوای او ویټ به هم سیوای. نو بیا به هغه ټرپونه یو بل سره ملټیپلای کې مونږ درې سایډونه راکړو 35 او 10. نو بری کې غټ سایډونه کم یو 10 او 30 کې غټ سایډ دی.
نو 30 چې موږ میټر ته کنورټ کړو 0.3 میټر راغلی او دا شان 10 چې موږ میټر ته کنورټ کړو 0.1 میټر راغلی نو د میکسیمم ایریا د معلومولو د لپاره بعد هغه سایډز یعنی 0.3 میټر او 0.1 میټر دا یو بل سره ملټیپلای کی چې کله د 0.3 میټر او 0.1 میټر موږ یو بل سره ملټیپلای کو نو میکسیمم ایریا به زمون سره شي 0.03 میټر سکوير میکسیمم ایریا موږ معلومه کړه میکسیمم ایریا به څنګه معلومو غټ سایډونه به یو بل سره ملټیپلای کو کلیر شو دا غینه مونږ ته دا میکسیمم ایریا میلاو شو 0.03 میټر سکوير وس کتا سو مینیمم پریشر معلومول غواړی نو دا فورس راوالی او په دې میکسیمم ایریا باندې ډیوایډ کړئ نو فورس دلته زمون سره 37.5 نیوټن نه سوچ لري ویټ ته اخون ودا فورس لګی کلیر شو 37.5 نیوټن دی او میکسیمم ایریا زمون سره سره اله 0.03 راور دا میکسیمم ایریا راغلو نو 0.03 میټر سکوير دا چې په دې باندې ډیوایډ کې نو زمون سره براشي 1250 پاسکل دلته وګورئ چې دلته ایریا همدانا چې دلته ایریا کم وا چې دلته ایریا مینیمم وا ایریا کم وا وګوره کم ایریا موږ لګول وا یعنی داسې ول لیټ سپوز دا ایریا وا نو تاسو ډېر خوګری پریشر ډېر لګیدو پر ټیبل باندې به پریشر ډېر لګیدو چې په ټیبل باندې به پریشر ډېر لګیدو 7500 پاسکل پریشر راغلی دی او دلته وګورئ چې ایریا موږ میکسیمم اغستینه نو پریشر راغلی دی 1250 پاسکل اټس مین چې ایریا سیوا کې نو پریشر به کمیږي او که ایریا کمې نو پریشر به سیوا کیږي کلیر شو